بسم الله الرحمن الرحیم. د ژوندون تلویزیون قدرمن لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. بیا هم زموږ ولایتي خپرونه ده د ننګرهار په ولایت کې یو. دغه سیمه چې ګورئ دغه ته د حدیث سیمه وایي چې ډیره پراخه ساحه ده. د دغه سیمې تاریخ د اسلام د دورونه اوړي ان تر میلاده پورې رسي. دا ډیره پخوانۍ تاریخي سیمه ده. که څه هم اوسنی ننګرهار یا جلال آباد دغه سیمه ځنګل و. دلته په دغه غونډیو کې چې اوس د اډې د سیمې په نامه باندې یادېږي، دلته خلک اوسېدل برسېره د سپین غره په لمنو کې. د اوسېدو ترڅنګ دغه سیمې دوه مهم ارزښتونه درلودل. یو هغه چې د ورېښمنو لاره وه چې په دې لاره به اوسني هندوستان او پاکستان ته د ورېښمنو تجارت کېدو او نور تجارتونه به کېدل. او بله مسله دا وه چې دلته د بودایزم یو لوی مرکز یا یوه لویه استوفه وه چې تقریبا ډیره پراخه سیمه یې نیولې وه. دغه غونډۍ چې اوس موږ دلته پرې ولاړ یو، د بره مرغه چې دا غونډۍ ټولې اوس ونیول شوې، تخریب شوې. د هرې غونډۍ په سر باندې دلته اوس هم داسې څلي معلومېدل چې په دې باندې مجسمې وې د بودایزم، د هغوی تاریخ و، د هغو وخت آثار پاتې وو. دا تر هغه وخته پورې چې د ثور کودتا وشوه، د لاندې د ظاهرشاه بابا د حکومت په دوران کې په یوه غونډۍ کې تر خاورو لاندې یوه لوی معبد راوخوتو چې په هغو کې مختلف ډوله مجسمې وې، اتاقونه وو، ځینې نور په اصطلاح مذهبي آثار وو چې ډېر ارزښت یې درلود. بیا وخت یو موزیم پې جوړ شو چې دا د انتقال نه وو. ځینې شیان چې د انتقال وغیرې کابل موزیم ته ولېږدول شول. دا چې پخوا د دغه انقلاب نه د دې سیمې وضعیت څنګه و، دلته څومره آبادي وه، څومره سیلانیان دلته راتلل او دغه موزیم په څه ډول و، د یوه کس خبرې اورو. دا د اډې منطقه چې ده دا ټوله د ګندهارا مرکز دی. د اډې منطقه دا ټول د ګندهارا مرکز دی چې دلته څو مدنیتونه تیر شوي دي چې په دې کې بودایي مدنیت تیر شوی، په دې کې دا نور کنیشکا مدنیت په دې کې تیر شوی دی، په دې کې څو مدنیت تیر شوی، په آخر کې بیا اسلام راغلی دی. دغه پخواني دغه سمچ ته ګوري دغه غونډۍ چې دې ته توپ کلان وایي یا کابل غونډۍ چې تقریبا دا 3000 او د 3.5 کاله تاریخي قدامت لري. په دې مغارو کې دا د شي ډېر ښایسته دغه ورکوي. په هغې زمانو کې چې دوی تش نه د پلستر ورکاو، په هغې به ډېر نقش و نگار کاو، ډېر تصویرونه په دې باندې وو. لکه اوس چې فرضاً پخوا یو وخت کې د فکر زموږ استاد په وطنو کې په خپلو کورونو کې جوماتونو کې به یو ونې رسمولې، یو بل شی به رسمول، یو په دې فکر په دې کورونو کې به هم یو ګلان ملان رسمول. دوی په دغه مغارو کې هم بعضې ګلان رسم کړي وو، ډېر شیان یې رسم کړي وو. نو دا یو داسې یو وخت راغی چې بیا دلته دا د مجاهدینو وخت راغی، جګړه شروع شوه. په جګړه کې په دې کې به یا عسکر پراته وو یا به پکې مجاهدین پراته وو. دغه یو ذهنیت خلکو ورکړی په بارچو باندې، په ټوپک دغه باندې دغه عکسونه او دغه نقش نګار ټول د منځه وړی و. نو اوس دغه خالي ده او پلسترونه پاتې دي او نور د منځه تللي دي، هغه نقش نګار نشته دی. مقصد دغه د بودایانو د اوسېدو او د استوګنې ځای او کورونه وو. دا د ابریشم لار چې فرضاً د دغه نه شروع کېږي، د پاکستان د ټکسلانو شروع کېږي، همداسې راځي په نوښار ته، بیا پېښور ته، د پېښور نه لنډي کوتل ته، همداسې ډکا او تورخم ته، اخر کې راځي اډې ته. اډی بیا د ټول ګندهارا مرکز دی. بیا د دې نه وروسته ځي لغمان ته، لغمان نه کاپیسا ته وړي. د کاپیسا پورې دغه منطقه هم د ګندهارا منطقه ده، هم دغه لار وه، د ورېښمو لار وه. په دغه باندې دا خلک راغلي دي، په دې ځای کې مېشت شوي دي، د بودایي مذهب یې خپل رایج کړی دی. او ټول خلک په دې وخت کې د منطقې خلک چې ټول بودایانو د دوی اوسېدل او استوګنه ټول په دغه مغارو کې وه. کوم وخت چې اسلام افغانستان ته راځي، په دې وخت کې بودایان په دې باندې خاورې اچوي. دا غونډۍ چې تاسو ګورئ او دا خاورې، دا بودایانو په خپلو لمنو په خپل لاسونو کې راوړي، په دې ځای باندې اچولي دي. دغه موزیمونه، دغه د دوی کورونه، د دوی دغه مغارې، دا ټول د خاورو لاندې کړلي. او اکثره بعضې ځایونو باندې چې دوی کوم خزانه به وه یا کوم ځای په دې باندې به یو زیارت جوړاوه. چون مسلمانان او بیا پښتانه زیارتونو ته ډېر احترام لري، نو په دې حساب باندې هغه د خزانو بیا وروسته پس د هغې نه چې کله دغه پټې شولې،
په دې وخت کې د چین زایرین د فرانسې زایرین د انګلستان دوی راغلل د غازي امان الله خان په وخت کې په هغې وخت کې راځي او دغه څه ته پیچه ګوري دا ګورې ټولې سورې شوي دي هغه کومه غونډۍ چې دوی دغه کړي وو هغه کوم غټ اثار چې زمونږ وو هغه ټول په هغې وخت کې اوس د انګلستان په موزیم کې دي اکثره دې نه وړل شوي دي چون دغه منطقه کې ګرځېدل چې ولا موږ ټورستان یو راغلي وو او د دې خلکو دغه کوو خو لیکن د دوی مطلب دا و چې کومه ښه مجسمه او کوم ښه اثار او کوم ښه شیان دا زموږ نه وړل شوي دی او اوس په دغه په موزیم کې د لندن په موزیم کې دي زما د خپل وخت خبره ده چې په دې وخت کې دا زموږ خلکو به د دې غونډیو نه خاورې په خره باندې وړلې د کورونو د کاګل دپاره دغه خاورې به چې راکنلې په دې خاورې په کنلو کې به بعضې مجسمې پیدا کېدلې وړې او غټې دغه سره را پیدا کړي په قلاره نو دا منطقه د ګندهارا منطقه دلته ټول دغه راتلل د خارجیان نه ټورستان راتلل دغه مجسمې لیدلي او بیا د مجسمې د خلکو نه په ډېر ناچیز قیمت په 100 افغانۍ په 500 افغانۍ یو مجسمه ته اخیستله هله د دې نه بازار جوړ شو داسې بازار جوړ شو چې راځه کوم بل کار نشته یو 2 مجسمې به را پیدا کړو 200 کېږي نو د دې خبر راسن په هغې وخت کې محمد ظاهر شاه د افغانستان پاچا او دا خبر هلته ورسېد ظاهر شاه خپله راغی د دې کلي ته دې کلي ته چې راغی په دې کلي کې دا خلک سپین ږیري ټول راټول کړل او خلکو ته یې ویلې چې موږ دغه تاسو په 100 روپۍ په 1.5 روپۍ دغه یوه مجسمه خرڅوئ زه تاسو ته په دې یو مجسمه باندې یو جاز اخلم یو تیاره اخلم نو دا خلک ډېر ښه خلک وو اوس هم ښه خلک دي پخوا هم خلک وو خلکو ورته ویل چې په دواړو سترګو موږ به دې شاعر سره نور غرض نه کوو نو هماغه و چې هغه پې باندې د ډاکټر شایبای مستمندي په مشرۍ باندې یوه ډله دغه راولېږل باستانشناسان او دا منطقه باندې کار شروع کړ په دې بعضو تپو باندې چې هغه ډېرې مشهورې دي لکه دا د داډي موزیم چې په دې باندې 7 دورې کار وکړ پس د 7 دورو دا ټول موزیم یې د ښار نه راوښ کړ په دې او د ټولې دنیا ته دغه ټورستان راتلل د دې ټکټ ورته وضع شوی او ټکټ به اخیستو راتلل عکاسي کوله چې دا ډېر یو تاریخي موزیم و چې په دې کې تقریبا 300-400 مجسمې وي په دې کې د بودا مجسمه وه په دې کې د کنیشکا مجسمه وه په دې کې د ارسطاطالیس یا د افلاطون او سقراط مجسمې وي په دې کې طلایي مجسمې وي هغې باندې تقریبا ډېر کار شوی او باستانشناسان راسپړلي وي یو تاریخي موزیم و چې بدبختانه په هغه اخرو دغه کې په 1958 کال کې د خپلمنځي جګړو کې ډېر د منځه لاړ او ټول اوس په یو خاورې او ډېرې د خاورو باندې بدل شوی نور پکې هېڅ هم نشته دی قدرمنو لیدونکو د افغانستان 15 ولایتونه د تاریخ د لحاظ ډېر ارزښت لري چې یو د هغونه ننګرهار دی مخکې مو ویل چې د ننګرهار تاریخ د اسلام د دورې نه تیریږي ان تر میلاده پورې رسي چې دلته د بودایانو زردشتیانو یا د هغو وخت کوشانیانو د حکومتونو یوه لړۍ وه دلته تیره شوې ده خو د بودایزم یو لوی مرکز یا لوی استوپه
چې موږ اوس دلته ولاړ یو چې اوس مهال خلک ورته د موزیم غونډۍ وایي. دې شاوخوا په دغو سیمو کې ډېر نورې مغالې درلودې، یعنې سلګونو زرګونو درسېدې لوی غونډۍ وې چې غونډیو په سر باندې مجسمې، برجونه، تاریخي آثار، هر څه چې وو د بودایزم د وخت دغو زمانې وو پاتې شوي وو، ځینې سالم ځینې غیر سالم. خو دغه غونډۍ ویل کېږي چې دا تر خاورو لاندې وه. بیا دلته چې مخامخ دلته د اډې کلی په 200 مترۍ کې دلته موږ ته موقعیت لري، هغه اصلي زوړ کلی. دلته وایي خلکو دا غونډۍ هواره کړه، بیا په دې باندې د اختر لمونځ کوو. خو د ظاهرشاه بابا په دوران کې چې خارجیانو ته دا معلومه وه، باستانشناسان راغلل او دا یې رالوڅه کړه. په دې کې یوه لویه استوفا یا یو معبد را پیدا شو چې په لسګونو ډول ډول مجسمې درلودلې. په دې باندې بیا حکومت دلته یو چتر یو جوړ کړو چې د بارانوب د نام نه یې وساتي، او دلته یو دلګی یا یو ټولی عسکر واچول چې دغه سیمه یې ساتله، او دلته کندنې روانې وي. هغه څه آثار چې د انتقال وو هغه د کابل موزیم ته نقل شول، او هغه څه چې د وړلو نه وو هغه دلته پاتې شول. نو دلته به په کال کې په سلګونو زرګونو بهرني سیلانیان راتلل. د دې ځای یې لیدنه کله دا د په اصطلاح د تاریخي لحاظ ډېر مهم ارزښت درلود. نو دا که څه هم دغه د اډې سیمه ډېره یوه پراخه ساحه وه، نور آثار او هغه تاریخي ودانیو دیوالونه یا برجونه هم چې دلته موجود وو هغه هم وو، خو دی بیا هغه مهم ځای وه. دلته ډول ډول کوټې لیدل کېږي. دا خلک چې هغه وخت لیدلي دي دی وایي چې برسیره دا 3 مرحلې یا 3 طبقې درلودې. یوه یې هغه هواره صوفې وې چې په دې ساحه کې وې، دوهم دلته مخکې کوټې چې اوس یې د دیوالونه معلومېږي دا وو، او درېیمه یې بیا یو لوړ ځای وو چې هلته یو لوی حوض وو او ډېرې مجسمې وې چې په سر کې بیا د بودا مجسمه وه. خو مهم ځای وه. خلک چې کیسې کا د لاندې هغو ته یوه لویه سمڅ یا دا وه چې هغه جوړه شوې وه په اساسي شکل. په هغو باندې ډېرې پخوانۍ رسامۍ شوي وي، خطونه پرې لیکل شوي وو. د دې نه ډېرې قطبي یا لیکل شوي آثار هم په لاس راغلي دي. نو د بله مرغه چې بیا د ثور کودتا وشوه، جګړې وشوې، دغه ځای ړنګ شو. دا داسې خبره وه چې دا یوه تپه وه، مهمه تپه وه، او په ډېره بخښنه سره موږ دې ته اختر غونډۍ ویلې. زمونږ خلک چې وو هغې وخت کې ټول بې سواده خلک وو او دغه نه وو، په دې باندې موږ د اختر مونځ کاوه. کله چې په لومړي قدم کې دلته باستانشناسان د دولت د خوا راغلل او دا یې کشف کړه او په دې باندې هغوی ته ثابته شوله چې دلته آثار قدیمه دي، نو دولت پې کار شروع کړو. او دغه موزیم چې دی دا په 3 طبقو کې کشف کړ. دا 3 طبقې لري. دا اوس هم زه درته ښیم بېله بېله طبقه یې ده که نه. بیا په دې باندې دولت یو ډېر لوی چتر جوړ کړ د لرګیو. دا د کونړ لرګي هغه ښایسته لرګي نه وي، هغه یو چتر یې پې د پاسه جوړ کړ په دې موزیم باندې. د دې دپاره بیا یو دغه راولېږه، یو ټولي عسکر راولېږل. د دې دپاره بیا دلته قمندان د عسکر وو، دلته کوټې وې، دلته اوسېدل، هغوی ساتنه کوله، هغوی پلټنه کوله، هغوی څوک د عمومي دغو ته نه پرېښودله موزیم ته چې دا څومره ګرد چاپېره آثار قدیمه دي د دې کلي نه، دې ته څوک نږدې نه شو ورتلی. د عسکرو به پیاره کوله، د عسکرو به ګشت کاوه، ګذر به یې کاوه، ګرځېدل به. دلته بیا د خارجي هیوادونو نه خلک راتلل، نه دا چې یوازې افغانان، د خارجي هیوادونو نه هم راتلل، د افغانستان خلک هم راتلل، د لرو ولایاتو پرتو خلک هم راتلل د دې د لیدلو دپاره. دلته دوی یو دغه خپل درلوده چې یو ټکټ یې ورته دغه کړی و چې د نه پوهېږم چې د خارجي خلکو نه 10 ډالر اخیستل او که 15 ډالر اخیستل چې دلته به راته، او د افغانانو نه 10 افغانۍ اخیستلې چې دا راتلل به سیل بیا کاوه، ټکټ بیا ورکاوه، بیا به بعد د هغې نه خلک راتلل او په دې به ګرځېدل او سیل بیا کاوه. یوازې افغانان خو ډېر کم راتلل، خو خارجي خلک ډېر زیات راتلل. هغه خارجي خلک لکه د امریکې او د لندن او د جاپان او د فرانسې او دغه خلک ډېر راتلل د دې سیال ته، او دلته به ګرځېدل او د دې سیال بیا کاوه، عکاسي بیا کوله. کله چې زموږ په هېواد کې دغه ډبره کېښودل شوله، دا د انقلاب چې چا شروع کړه او د چا نه شروع شو او چا پیل کړ، خو زه به اوس څه د خلکو نومونه اخلم، خو زه انقلاب شروع شو. او چې کله انقلاب شروع شو، دولتي خلکو دا کار نه دی کړی. هغه څوک چې دولت کې و دا کار هغوی نه دی کړی. دا کار هغې خلکو کړی
چې کوم د دغې خوا نه راتلل او ډزې کولې او لانجې کولې او جګړې کولې. انقلاب د پیل نه یعنې 1450 په آخر کې که نه چې زیاتي آخر 1458 داخلېده. په دغې وخت کې کلی زمونږ په مرور د زمان سره واته لږ لږ واته بالاخره چې کله د 950 کال کې زمونږ ټول کلی د دې نه وتی و. دا چې کوم وخت کې دا حکومت رنګ شو او دا نوی حکومت منځته راغی، دا چتر یې ویوړه. دا چې چا وړی دی موږ ته معلوم دی، موږ لیدلی دی، زموږ وس هم پرې نه کېده، زموږ زور هم ورسره نه رسېده. هغوی په هغې وخت کې سلا لرودله، زورور وو، قوي وو، دلته یې خل وجل که چا به ځان خوځولی واجه یې بېګا ته. په ښکاره اولني ډول د ورځې د خوا کندل کېدل دلته او ګرد چاپېره څومره چې آثار قدیمه و ټول کندل کېدل. د کلي هلکان هم کول او مجاهدین هم کول او چا اخیستل او چا چې په پاکستان خرڅول هغه معلوم دی. هغه اوس زموږ د ملت وکیل دی، هغه نوم زه اخیستی شم، هغه خو زموږ د ملت وکیل دی. اوس هغه به ټول دا بوټان وړل او په دغې خرڅول. هغه دیوالونه چې کوم د آثار قدیمه دیوالونه وو، هغه دیوالونه چې کوم د بودا د زمانې دیوالونه وو، هغه دیوالونه چې کوم د زردشت د زمانې دیوالونه وو، هغه نشته اوس، هغه ختم دي، ګډ وډ دي. وبه ګورئ دلته پاس شته دی، تاسو بیا وګورئ. دغه ځای کې څه و دغه چې اوس مخامخ معلوم دغه چې موږ او تاسو مخامخ ګورو دغلته یو برنډه شانتې ځای و او دغه پلو او دې پلو د اوسېدلو کوټې دي چې هغې وخت کې به هغه خل دلته اوسېدل. دغه ټولې کوټې دي، دا په هغې وخت کې دغه خل دغلته اوسېدل چې هغه څوک د دې موزیم دغه و، البته موظفین وو. دغې ځایونو کې مجسمه وه، دې ځای کې غټه بوت و، دې ځای کې غټ بوت. دا دویم چت دی د دې موزیم چې دلته هم خل اوسېدل. دا ټولې کوټې دي، دا د آبادۍ کوټې دي، دلته اوسېدل، دلته د اوسېدلو ځایونه وو. دغه چې ګورې دغه ټول بوتانو دا چې دا کنډوالې وشوي دي دا بوتانو، دلته بوتان ولاړ بوتان به وو. دا دروازه وه او دا یو حوض و چې هغې خلکو به دلته غسل کاوه، دا حوض و. او دغه ګرد چاپېره چې دي دا تفریحي کوټې وې، دا د هغې خلکو تفریحي کوټې وې، دا ګرد چاپېره دا حوض و. دې کې بیا غسلونه کول او دلته به نور د سیل او چکر دپاره به بیا هم دلته ناست وو که نه. دلته چې مهمه مجسمې وې دا دي، دا مهمې مجسمې وې، دا ټولې مجسمې او مرکزي ځای دا و، دا مرکزي ځای ولاړ او د ناستې ټول وو که نه. ولاړ به مو یو دوه به ولاړو، په منځ کې به یو ناست و. خو په دې باندې یوه غټه دغه چې وه ډېره جګه پاسه، دا د بودا دغه وه په نامه باندې وه. په دې پاس ولاړه وه، جګه ولاړه وه، تقریبا 2 متره جګوالی یې درلوده. دې کوټو کې غټ بوتان مو ښه او دا کوټې دا چې څومره کوټې دي دا ټول غټ بوتان وو پکې. نو دا بوتان داسې سالم چې چا یې وړل، سالم ولاړل که نه مات او کانډر شول بیا خلکو یې وړل؟ نو سالم یې وړي دي، اکثریت خلکو سالم وړي دي. سالم وړي او سالم بوتان ټول اوس هم موجود دي، په خارجي هېوادونو کې شته دی.
قدرمنو لیدونکو بیا هم د اډې په کلي کې یو دلته د اډې د کلي د یو مشر کور ته راغلي په حجره کې ناست څو سپین ږیري نور هم تر څنګ پورې ناست دي خو د ملکان خو دوه درې ډوله وي بیا په ملکانو کې بیا د لوی ملک کور ته راغلي یو دلته د اډې په کلي کې یوه داسې نه پوهېږم یو سیستم دی چې اسلامي نظام خو هم همدغسې جواز ورکوي چې باید مشوره وشي بیا یو مشر وټاکل شي خو هغه د اوسني الفاظو چې موږ ورته دیموکراسي وایو په هغو چوکاټ کې دلته یو ښه نظم او ډسپلین موجود دی د امنیتي برخې نه نیولې بیا ته اجتماعي سیاسي حتی تر ټولو هغو مسایلو پورې چې د ژوند په چارو پورې تړلي دي داسې د اډې کلی 15,000 کورونه زیات دی او بیا دلته د مختلفو خیلو یا قومو خلک اوسېږي دا ډېر ښه نظم لري ښه ډسپلین لري ښه اتفاق او اتحاد لري ښه امنیت لري حاجي ملک صاحب که نوم راته واخلې نوم دې څه دی او څه وخت ملک شوی پخوانی که اوسنی بسم الله الرحمن الرحیم نوم مې حاجي نور حضرت دی نور حضرت دی ولا صاحب ملکي خو ما مخکې کړې وه دی ولس ته مې ملکي کړې وه خو ولې زمونږ دغه ملک چې و مخکې به هم د یو کال لپاره ټاکل بیا دی ولس چې زه وټاکلم ما 3 کاله وکړه دی ولس کې 3 کاله مې وکړه بیا ما خپله استعفا ورته وړاندې کړې چې نور زه دا کار نشم کولی خو اوس دغه بیا دا ولس راجګ شو او په پچه خوله باندې ما سره چا مشوره سلا نه ده کړې خو ولې زمونږ څه شورا په کابل کې هم دا دلته هم بیا ټول راغونډ شوي وو دغه اوس دغه 15 یا د 100 ورځې کېږي چې ولس په یو اتفاق باندې بیا زه ملک کړم د اډې په کلي کې مخکې د انقلاب نه چې څوک اوسېدل څومره کورنۍ وي اوس یې شمېره څومره ته رسېدلې ده نو الحمدلله چې پخوا 1000 کوره وه نو ما دا هم ویل تکرار کې چې اوس 10,000 ته یا 6,000 ته رسېدلی دی خو تعداد زموږ دومره زیات شو د اډې په کلي کې د کومو قومونو یا خیلونو خلک اوسي ملاخیل اوسېدل شاکرخیل اوسېدل مثال پیندخیل اوسېدل وتمانځی اوسېده پسې بابغان اوسېده موچان اوسېدل پراچګان اوسېدل د تاسو د اتفاق او اتحاد پخوا په هغه وخت کې چې انقلاب نه و امنیت و هغه وخت هم اتفاق او اتحاد څنګه و او هغه وخت هم ژوند په څه تېرېدو دا هماغه وخت نه موږ ته هماغه پلرونو تیږه ایښې ده چې دا اوس موږ په انتفاق روان یو د هغې وخت نه هغوی په انتفاق و الحمدلله چې اوس دا نسل په انتفاق دی اوس هم اتفاق او اتحاد مړه ژوندی شریک دی بیل بیل دی د هر خیل او د هر قوم که نه یو ځای دی الحمدلله مړی ژوند دی که 10,000 کوره دی او که 15,000 کوره دی چې په لاسپیکر کې اعلان وشو خو لا جوماتونه دي الحمدلله په ټول کلي کې موږ اعلان کو خو ګوره د واړه نه نیولې تر ښځې نره پورې او مشرانو پورې دا ګوره د 3 ورځو پورې مکمل یو انتفاق دی او یو هم دوا ده او یو هم غږ راوځي بلکل د جماعتو خبره یاده شوه دغه د اډې په کلي کې اوس د یو لوی جماعت دی چې جامع جماعت ته وایي دغه دی که واړه جماعتونه هم لرئ دلته صبا دا خو زمونږ د دې کلي جامع جومات دی د پلارو د نیکه د وخت نه خو صاحبه موږ الحمدلله ګوره د وناسو حلقې لرو جوماتونه هم نامخدا برحاله ډېر زیات په ګوټ ګوټ کې ښه برجسته جوړ دي دا واسې دغه یو د جمعې مانځه ته دا ولس او میلمانه ټول هم دغه جومات ته راغونډي دغه جومات په څه وخت کې شروع شو او کلي ولس لږ ونډه کې واخیستله چا جوړ کړو مرسته چا راسره وکړله او تقریبا اټکل داسې اټکلي به څومره روپۍ پرې مصرف شوي وي دا خو نجیب ظرف دا جومات جوړ کړی دی هغه پکې همدغومره شیخ خدای دې هغه ته جزای خیر ورکړي دغه مصرف ټول هغه کړی ښه اوس به راشو چې دغه د تاسو قومي مشران یا په اصطلاح دغه ولس په اتفاق او اتحاد دی په ولس کې وړې غوټې پېښېږي داسې معلومېدلي دي چې دلته هر وړه حقوقي جزایي
یا نورې پیښې کوم وخت اول خو نه کېږي که کېږي د ولس مشران مخنیوی کو په دغو مسایلو کې د تاسو سپین ږیري رول او یا په اصطلاح تاسو د شورا د تاسو ملکانو رول څه دی مشکلات څومره حل کولی شئ مشکلات شته نشته چې دغه کله مثال دا وړې غټې جنایي دا مسالې راځي خو دې کلي ته راځي صاحب موږ بیا داسې کوو چې دا سپین ږیري دا شورا ورته داسې مخور سپین ږیري ټاکي بیا د هغه خلکو نه واک اخلي صاحب واک اخلي چې مچلغه ورته وایي بیا هغه مچلغه موږ سره ایښي نو بیا دا خلکو ته بس چې کم طرف ته حق وي هماغه حق ورته کوو خو ولې موږ سره مچلغه ایښي دوی سر زموږ د غړوندي نه نشي ورکولی خو بیا د دې قومونو مشران لکه په شمول زما په شمول د ملک کاکا دا قومي سپین ږیري دغه عالمانو پسې دې شورا سره ناست دي خو کار ټوله امر هغه د شورا کوي او کار سپین ږیري راټولوي خو زمونږ الحمدلله یو خو به دا درته ووایم چې ښه خاطره موږ دا لرو چې صاحبه یو بل پورې دښمني قطعا دا 15,000 کلې یا 10,000 کوره موږ ګوره دښمني خپلو کې نه لرو صاحبه نو دغه نوره چې دغه مسایل راشي جنګ جګړه دا ټول د هغه شورا په ټغر باندې په یو جلد کاغذ باندې ګوره د شورا راځي او هلته کیني او هغه خلک سره خپله دلته دوی جوړي نور داسې اجتماعي مسایل مثلا لکه د ودونو د خیراتونو دغه مسایل هم په 15,000 پورې شریک دي که نه دا بیا د هر خیل واړه په جماعت ځان ته دي دا مسایل هم څنګه دي صاحب دا هم زموږ یو غږ دی لکه څنګه مې چې د مړي درته وویلې دا وادم چې دی زموږ ګوره دا معلوم پلار دی ټول په دې ولس کې چې بیل نه یو موږ یو یو د ټولو ته غږ کو وادم زموږ یو شریک واده دی نو دا واده خو د 15,000 کوره چېرته وي او ډوډۍ او دا شیان جوړ کوي نو دا خو بیا دا خو ډېر سخت کار دی مصارف هم لږ کېږي په وادو کې که ډېر مثلا یا په خیراتو کې څومره شی پخوئ که نه سپین ږیري ته نه یوازې برخه اخلي عام خلک نه راځي صاحبه داسې دی چې زما دروازه ټکوي څوک مشر زه دروازه ټکوم خو بیا پکې خوښه نور اختیار د هغه دی چې زما واده ته راځي که نه راځي خو زه د ملامتې نه ځان خلاصوم راځي به واده ته به راځي نو په واده کې څومره غوښې وریجې پخوئ اوس بس ډېرې پخو ورته ښې زیاتې پخو نه په لسګونو منه که سلګونو ته خبره راسي نه داسې په لسګونو منه پاخوي نو هغه تعداد ګورو خپل ځان ګورو ولس ته ګورو هغسې غوښه هم راوړو او وریجه هم راوړو په ځینو ځایو کې چې داسې قومي اتفاق او اتحاد وي د کلي نو بیا زیاتې ښیښۍ او دوستۍ خلک بیرون نه کا ټول په خپل کلي کې وایي د خپل کلي خپل پردی بیرون ته مه وباسئ دلته په دې برخه کې تاسو خود مختاره یې هر څوک بیرون هم ودونه او دوستۍ ښیښۍ کوي صاحبه داسې دی چې هغه ازادي وایي ښیښي په خوښي صاحبه که هغه نور کلی یا ولسوالي هغه هم مسلمانان دي زموږ وروڼه دي خو موږ زیاتره د سارا ته ښځې نه دي وښکلي سارا کې هم ښیښۍ نه دي کړي په همدا خپل کلي کې کړو ځوانان د تاسو کارونه څومره تاییدوي د تاسو مشرانو او د تاسو مشرانو خبرو ته څومره غوږ نیسي فیصلې هم څومره مني په اصطلاح دغو د تاسو د مشرتوب اطاعت کا هغه ادب ساتي که نه صاحبه مشرانم او کشران راځي موږ سره کیني چې کار یې کړی دی ولس ته هغه هم د خیر دپاره دي خو ولې هغه مشوره زموږ شورا سره هغوی شریکوي چې دا کار هم د خیر کړی دی او نور هم داسې کار دی نو موږ ورته وایو چې بالکل بس تاسو آزاد یې کار وکړئ دی ولس ته راته دې نه وایي چې څو کلن یې دا خبره خو پاتې شوله څو کلن یې عمر دې څومره سن ته رسېدلی دی یاره صاحبه دا عمر داسې معلوم نه دی خو د تذکرې نه بس به معلومیږي چې دا تذکره نه تقریبا داسې عسکري مسکري دې کړې عسکري به هم نه ده کړې عسکري به هم دلته وکړه نور غوندې تللی لوی تقریبا 15 او یا داسې او یا 15 داسې به وي څومره بچیان لري 15 زامن مې دي مال د خدای ښه مېرمن خو دې ژوندۍ ده شکر ښه ژوندۍ ده نام خدای ښه تکړه دا چې ډېر تکړه یې خو دا تکړه یې نو مېرمن دې ښه نازوي وایي خلک وایي په د سپینګیریتوب کې چې وایي په د مېرمن په سړي ډېره ګرانېږي دا خبره رښتیا ده که د سپینګیریتوب کې په سړي باندې ډېره ګرانېږي یاره زه خو به درته ووایم
چې دا الحمدلله چې زه به داسې 40-45 داسې مال د خدای دی مسی لرم. خو دا غونډ خو ګوره دا ټوله مشوره د خیر د خندا زما خپلې مېرمنې سره ده. نو د ملکان خو په نورو ځای کې 3-4 مېرمنې یې کړي دي، ته هم دا یوه مېرمن ده کومدو دې صبر کړی که؟ بلکل هم دا یوه مېرمن ده او بیبي مېرمن ده د خیر مشورې راکوي. نو بله د مشورې خو داسې وي ځینې وخت سړی ترې ډارېږي، مېرمنې نه ډارېږي، مشوره یې مني او بل واده هم نشي کلی، بله مېرمن هم. او کله وخت داسې وي هغه ډېرې هوښیارې پوه وي، نو ته په کومې خوا اطاعت یې کوې، مشورې چې در کوي؟ زه به صاحب درته داسې ووایم چې هغه هم بشر دی، حق لري، خو صاحب داسې دی چې دا تا ته زه ووایم چې دا خپله بېربل په تا زوروره ده که کمزورې، ته وېرېږې ته که نه وېرېږې؟ یاره زه لږ ته وېرېږم، زه هم ته وېرېږم. دا د اډې د اخندزاده صاحب کلی دی چې دا ډېر پخوانی کلی و. په دغه سیمه کې پخوا هېڅ نه و، یوازې دا د هډې کلی و چې په دغه سیمه کې پروت و. نور ښکرته او پورته د ټوله سیمه ډاګونه و، تپې وې چې د دغو موزیم یا د دغه په اصطلاح معبد مربوطه ساحه وه. نو دلته په سلګونو سمڅې وې په دې تپو کې چې اوس دغه تپې زیاتې ړنګې شوي، کورونه پرې جوړ شوي دي. خو یوازې د اخندزاده صاحب کلی چې هغه ته یې زاړه دیوالونه معلومیږي، په دغه ساحه کې یوه کمه ساحه یې نیولې وه. خو کوم وخت چې انقلاب شو دا خلک ریریز نه وایي ولاړل، او بیا چې کوم وخت بیرته راغلل مجاهدین صاحبان او دا خلک، نو دلته په دې غونډۍ او په دې موزیم باندې چور شروع شو، بوتان یې ولاړل او مات شول، ړنګ شول. هغه غونډۍ هم چې کوم آثار و کې هغه هم غیر په اصطلاح غیر مسلکي وکنودل شول، شاید چاته څه په لاس ورغلي وي یا نه وي ورغلي. خو ځینې غونډۍ بیا هوارې شوې، دلته د خلکو دغه سیمه په خپلو کتو کې وویشله، یو په بل یې خرڅه کړله. اوس دغه سیمه زیاتره شهرکونه شوي دي، که څه هم دولت اجازه ورته ورکړې ده، رسمي بڼه یې غوره کړې ده. خو دا اوس د سیمه آباده شوې، هغه دښته او هغه غونډۍ په اصطلاح ډېرې هوارې شوي دي. خو مهمه خبر دا ده چې 3-4 غونډۍ پاتې دي چې په هغو باندې هغه دیوالونه یا خاورې یا انبارونه چې د خاورو پراته دي، داسې برجونه وو، کلاګانې وي، څه وو، په اصطلاح بوتان یا مجسمې وي، هغه پاتې دي. تر اوسه چا نه دي تخریب کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د نجم الدین اخندزاده شارک د رسمیاتو شروع کېدل چې کله موږ قوم فیصله وکړه چې دا رسمي شي، دغه ځمکه د قوم وه، دلته زموږ پټي و پکې، زموږ دغه و پکې، خو قوم دا فیصله وکړه چې موږ نفوذ زیات شوی، موږ د 1000 کورونه 6,000 کورونه شوي، نو دغه به موږ دغه کړو، د صحیح سیستم باندې به توضیح کړو او نقشه به یې کړو. نو موږ د جلال آباد د ښاروالۍ نه انجینران راوړل چې هغه کې حضرت میر انجینر و، ډېر هوښیار انجینر و، هغې سره نور انجینران هم وو. دغه یې موږ ته سکیچ کړه او نقشه یې کړله. بیا دلته څه مشکلات و، بیا قوم دا فیصله وکړه چې ځمکه زموږ د موږ غواړو چې دا ماسټر پلان کې راولو او موږ دا رسمي شارک ترې جوړ کړو. بیا دغه قوم موږ 6 نمایندګان وټاکلو. دغه 6 نمایندګان دې ټول ولس وټاکل. 3 کالو کې دې موږ هلې ځلې وکړې، هم د وزارت ښارسازۍ نه، د کابل د لوی ښاروالۍ نه، د جلال آباد د ښاروالۍ نه، د ولایت د ننګرهار نه، د ریاست د ښارسازي د جلال آباد نه، دغه ټول مراحل یې موږ طی کړل، خلاص یې کړل. اوس موږ ټکسونه تحویلو.
موږ شرعي قواله لرو د 3 محکمو نه زموږ شارک پاس شوی 3 محکمو ته زموږ اسناد تلي بیا وزارت شهرسازۍ ته تلي د وزیر نه د ماسټر پلان ریاست ته راغلي زموږ دا نقشه تطبیق کړي دا خلاصه شوې موږ دلته 2 وکیل ګزاران لرو موږ خپله دلته عمومي مسؤل 2 وکیل ګزاران لرو زموږ په دې خپله ساحه کې چې موږ ناحیې ته زموږ شپږمه ناحیه کې یو زموږ هره مشوره ناحیه کې کوو موږ ته اوس یو سړک شپږمې ناحیې شروع کړی 2م بلاک چې هغه موږ ته جوړوي بل زموږ 10 پروژې منظور شوي دي چې موږ ته دغه کوي د شپږمه ناحیه کوي بل د صفایي ټیکس چې دی دا ډایرکټ شپږمه ناحیه ټولوي موږ ورسره همکاري کوو نو دغه عادي غونډۍ د اصلي خو چې تخریب شوي دي لکه د بوتانو غونډۍ عمومي چې وه هغې وخت کې به افعال هم شوه زم ته څه معلومات لرم چې د داخلیانو دپاره ټیکټ 15 روپیو د خارجیانو دپاره 50 افغانۍ هغه دغه د جهاد په دوران کې چې د روسانو سره جهاد په دوران کې چور شو 4 ظالمانو ویوړه مال هر څه پاکستان ته لاړ او څو نورو ملکونو ته لاړ هغه اوس یو غټ کار کړی اطلاعات کلتور ریاست چې چاردیوالي ته کړی معلومه کړي دغه موږ ته یو مکتوبه بل ورځ راغی د ناحیې نه د شپږمې ناحیې نه د ښاروالۍ نه هم د اطلاعات کلتور د وزارت نه موږ ته راغی چې دلته د کابلۍ غونډۍ په نامه ده خو بیا موږ ورته ویلی د کلي ساحه کې ده خو موږ ته یې ویلې چې تاسو هم نظارت کوئ نو دغه یو 20 ورځې کېږي چې مکتوب موږ ته راغلی دی نو دلته موږ سره ده زموږ په شارک کې نه ده خو موږ سره نږدې ده نو د هغې موږ نظارت کوو انشاءالله څوک به تخریب نه کړي اډیر جماعت نه رابرسیره پر رنګ روډ باندې یا د شیخ مصری کام نه رابرسیره دلته یوه ساحه وه چې همدغه د جلال آباد ښار نه لوړه ساحه وه یوه خو بله ښایي چې غونډۍ وي دلته په دې سیمه کې یو وارې مهاجر راغلل د شیخ مصری کامپ دلته جوړ شو چې تر اوسه پورې د خلک پاتې دي د فارمونه رابرسیره د سیمه یې ونیوله ان فارمونه ترې په عذاب دي نو اوس دولت اجازه ورکوي چې هغوی ښه کورونه جوړ کړي او نه دی ځي د دې ساحې نه یو خو دا اساسي مشکل دی بل دغه ساحه چې دلته اوس موږ ولاړ یو د یوه ډېره پراخه ساحه وه نو بیا دولت د صنعتي پارک دپاره انتخاب کړه او خلکو ته یې ورکړه بې خرڅه یې کړه خو تقریبا کلونه وتل چې خلکو دلته پانګونې وکړي په دې ساحه کې مختلفې کارخانې او فابریکې جوړې کړي اوس د ټولو خلکو نه پوښتنه کېدی د خپلې پانګونې نه پښیمانه دي خفه دي دوی وایي چې موږ دلته په لکونو کروڑونو پیسې دلته مصرف کړي څو اساسي مشکلات یا ستونزې دي دلته چې موږ ورسره مخامخ یو خو دا دی چې موږ دلته په دې لاره راځو که څه هم دا سږ کال لږ امنیتي وضعیت ښه شوی دلته امنیتي وضعیت ښه نه و د فابریکو چیکدن منشیان خلک دلته نه شوی راتللی بله مسله دا وه چې هغه خام مواد چې باید دلته پیدا شي دولت هغه خام مواد دلته تر اوسه دې فابریکو ته نه دي تیار کړي دا کله واقفه وي کله پیدا شي کله پیدا نه شي درېیمه مسله د دې ځای دا ده چې په نوره نړۍ کې چې کوم وخت فابریکه یا ښارګوټی جوړیږي هغوی اول سړکونه پخوي جوړوي اوبه یې باسي اوبه ورته راولي د برق سیستم یې جوړوي تلیفوني برخه ټوله برخه یې جوړه کړي بیا یې خلکو ته واګزار کړي ورته وسپاري بیا هغه په اسانه خپل کار ښه کړی شي دلته اول یو فابریکې والا په لکونو روپۍ په داخلي فابریکه کې مصرف کا برون چې دروازې نه ګوري ډنډې اوبه ولاړې دي اشغال پراته وي دوړې وي ګرد وي بله د هغو نه زیاته مهمه مسله دا ده چې دلته د برق ده برق دلته راغلی پایې شته دي خو دلته برق تقریبا په هر شاوروز کې څو ځله د برق ځي ځینې دلته داسې کارخانې دي چې خام مواد ولې کولو ته برابر کړي هغه د ماشینو په داخل کې پاتې شي بیرته یخ شي بیا ماشینونه هم تخریب کړي خراب یې کړي هغه مواد چې بیرته ګرموي وخت هم پرې ووځي بیرته به هغومره برق پرې مصرفوي هغومره د کارګر مصرف پرې راځي نو زیاتره کارخانو والا اوس د خپلو فابریکې د کارونه پښیمانه دي خفه دي د دولت نه ډېره ګیله لري دوی وایي چې د سړک نه نیولې بیا ته امنیت او بیا وروسته هم د کارخانې د برق او چې هغه دلته مهمه عنصر دی چې باید فابریکه په هغو باندې وچلیږي په دې ټولو برخو کې د موږ څخه هېڅ کار نه دی کړی بسم الله الرحمن الرحیم ما نوم حاجي محمد یاسین احمدزی د عرفات سټیل میل رئیس په دې شیخ مصری پارک صنعتي کې تقریبا 300-400 فابریکې دي دې کې په ال فابریکې چې دي تر 80 تر 80 پورې دي دې کې مختلف فابریکې دي د سیخي ګول ده بیلوټو دي شوکانو دي سترنجو دي د غوړو دي چپړکو دي د یخ دي د پړو دي د فابریکې
ډېر مثال ډېر کم فابریکې پکې دي. وطن خو داسې ده لکه خاوره که مور او پلار داسې ده، موږ باندې حیثیت لري، موږ باندې حق لري، خو خپه مشکل ډېر زیات لرو. حکومت نه ډېر خواهشات لرو، حکومت نه خوله هم نوره وشکېدله، سړکونه هم کمزوري دي، خام دي، اوبه کانال ویستم نه ده وتی، برق ډېر مشکل دی. موږ کارخانې دي 14 کارخانې تقریبا 15-14 کارخانې موږ د سریا کارخانې سیخ او د اوسپنې بلیټو د لیکولو کارخانې لرو. دې کې نیمایي کارخانې د شپې لمبري، نیمایي کارخانې د وخته د ورځې لمبري. برق ډېر مشکل ده، ستونزې دي، امنیتي ستونزې ډېرې زیاتې دي. نو سرمایه ګزاري هم کړې ده، خو ستړي د خپل سرمایه ګزاري سره ستړي ستومانه یي. موږ خو دولت ته مالیه او د برق بیل ټیم په ټیم وخت په وخت ورکوو ورته، خو چې 15 ورځې 10 ورځې بیل واوړي را باندې، بیا ریاست برق نه خلک راسي او لا کوموري کې بندې کړي درته کارخانه، یو سکند هم چلوی نه شي ورنه. موږ خو دا ورکوو او ورکړي هم دي. خو لکه ما مخکې دا خبره ورته وکړله، د کابل دپاره ننګرهار شټپلین داسې ده چې زمی برق د ننګرهار برق کابل ته تاو کړي. ولې؟ ولا کابل کې مشکل ده او مرکز ده. ننګرهار کابل ته ورکړي ډېر کم برق موږ ته راځي. کله ګرمي شي ننګرهار خو ډېر ګرم وطن ده، ګرم ده، بیا د موږ برق ښار ته ورکړي. موږ بیا مزدوران ناست دي. زمي کې موږ مشکل ده، اوړي کې مشکل ده، دواړه مشکل موږ ده. د موږ د کارخانو دا اصول ده. موږ د اوسپنه ډلۍ پخه سي لکه اوسپنه اوبه سي، اوبه یې کړو برابر یې کړو، ټک برق په لاړ شي. برق په لاړ شي موږ د 2 غنټو مصرف، موږ د 1 غنټې مصرف تقریبا 10,000 افغانۍ ده، 10,000 افغانۍ د 1 غنټې مصرف موږ ده که نه. هغه چې برق په لاړ شي نو موږ بېرته هغه اوسپنه جام سي، نو هغه مخکینیال نه بیا ډېره کلکه شي، کلکه شي مصرف دواري بیا په راځي، بیا برق لاړ شي، بیا برق راشي. برق سور معلومه ده. اوس لکه خارج کې تاسو ګورئ، پاکستان کې ګورئ، ایران کې ګورئ، د وابډا والا د برق والا مخکې خبر درکړي درته چې په دې ورځ، په دې تاریخ، په دې ساعت باندې موږ برق بیایو، تاسو خپل ځان غم وکوئ. نو موږ بیا هغسې وچ نه لګوي، ډلۍ نه پخوي، مزدوران کېنئ، د موږ سور معلوم نه ده. په 60 منټه برق ځي، 10 منټه بعد هم ځي، 1 ساعت بعد هم ځي، 2 ساعته بعد هم ځي. نو موږ ته پوره برق بیخي راغلی ده او د برق ریاست والا موږ سره 60 والې وعدې وکړلې چې تاسو برق به کنټرول وي او بس کتابچه راواخلي او ویلي کتاب برق کنټرول به په 1:00 نه تر 2 بجو پورې وي. ټک په خپله واده درېږي نه، بیا لاړ شي برق، بیا زنګ ورته اکثر موبایل بیا جګوي هم نه ورته، بیا نفر برابر کړو لاړ شو، بیا د برق ریاست ته لاړ شو. سکین وایي صاحب او محترم صاحب او معاون صاحب دا کار ولې کېږي؟ و دا موږ کار نه ده. نو تقریبا ټول پارک صنعتي کې په حدودا د 15,000 شاوخوا نفر کار کوي سره. نو که کارخانه موږ بنده چې غریبانو بس وخوره وچي که د هغوی کار هم ولاړ ده. که موږ کارخانه روانه یې موږ خوشحاله، هغوی موږ سره روان دي، خوشحاله سره دي. غوښتنه دولت ته دا ده چې موږ د سړکونه جوړ کړي، موږ د امنیت پال کړي، موږ ته یې پوستې جوړې کړي، موږ ته یې برق برابر کړي، برق زیات راکړي. ننګرهار سرحدي ولایت ته، پرمشته ولایت ته نفوس یې زیات ته او تجاران پکې زیات دي. شوق تجاران کې چې کارخانې ډېرې جوړې کړي ورته، خو برق هم کمزوری ده، امنیت هم کمزوری ده، سړکونه هم کمزوري دي. اوس خو د پارک صنعتي نه چاپېره دیواله شروع کړی ده، دا شروع ده. خو موږ خواهش دا ده چې بیا دې باندې بسنه نه کوي، بیا چې نور کارونه مو کوي او نور پرمختګ کارونه مو کارخانه خو همدغه د بجلۍ هغه د موږ ته مشکل دی. په دې د وجې کارخانه بنده ده، دا مزدوران نه ګوري، اوس خپل هغه پسې راغلي دي، معاش پسې او پیسې، دا پیسې ایساري دي، پیسې ورته ورکوو، بس دوی هم چوټي کوو، کار بند دی.